ستا د نازونو اداګانو لوګې، ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم. د ژوند نه ځکه مزه اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به وشم. سلامونه خوږو، ستاسو ورور ستاسو خیال منیري راغلی وم سوات ته، بیا خوځخیلې ته راغلو. سراج صاحب سره نن میلمه خو ما غوښتل چې په پروګرام کې زه ځان سره میلمه کړم. راسره ناست دی سراج صاحب، ولې به شعرونه ورو ډول درته په خپل پروګرام کې خرکلی و. انور خیال صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه کوم عادت دی د راتګو او بیا زما سره د شپې کولو چې تاسو ما سره ایسار هم شوئ. ډېر خوشحاله شوم، نن ډېر زیات خوشحاله ځکه یم چې ما سره داسې د طبیعت ملګری کښېني، زه بیا ډېر خوشحاله یم. تاسو ته به زما د هغه نه اندازه لګي د خوشحالۍ د تندي نه. او تاسو د شاعرۍ ډیمانډ کړی، نه قطعې به سره شریکې کړم. زما خو خپل زړه دا دی چې تاسو سره زه اول زما یو قطعه ده چې ټولې خوشحالۍ جانانه ستا شولې. ټولې خوشحالۍ جانانه ستا شولې، نو ټول غمونه راکړه زه یې وړی شم او غم دې کړم بلد د هر ستم سره، اوس په هره ګرانه لاره تلی شم. او بله قطعه ده زما که نه چې چېرته بله سیاره لټول غواړي چې اکسیجن پکې هم وي او هم اوبه وي، او موږ دواړه به ترې هلته منتقل شو چې دا ظالم سماج را سره نه وي. او دا د کرکو خار دی، دلته مینه کول جرم دی. مینه چې کوې نو دا خپل سر به په تلي کږدي، او تش اظهار د مینې د وفا پیمانه چرته ده، غوښې د زړګي به دې جانان ته په تالي کږدي. وخانده د زړه دنیا مې ورانه کړه. پړق شه ګړه زهار شه تندرونه شه، او ښکیل مې که په پیچو خم زلفانو کې، دار شه هتکړی شه زنځیرونه شه. او بیا چې نه یم نازونه به دې څوک وړي، په وړو خبرو مه مرورېږه، د زړه ورته مې نه لټ شته نه کونډه شته، بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږم. نو بله قطعه ده چې تا واده وکړه چې ټول عمر به ستا یم. ما ویل ټیک ته خو په عمر سید بار دی، یو لحظه زما د خوا نه لرې مه ځه، زندګي خو د یو څو ساګانو شمار دی. او تا ویلي و چې در به شم جانانه، ورځې تېرې میاشتې تېرې شوې کال تېر شو، او زما سترګې په جړا جړا ړندې شوې، په ګریوان مې په شیبو په شکال تېر شو، او هغه بوډۍ شو ما ته هغسې لا پیغله ښکاري، زه پکې هغسې لا نښې د ځوانۍ نما، او د پیغلتوب هغه شوخي که ورکې پاتې نه ده، په مړاو سترګو کې مینه پخوانوي. او دغسې بله قطعه ده چې ته مې د خوږ ژوند د کتاب پاڼه یې، پاهه د تریخ وخت د پرهارونو یې، او تا مې د زړګي دنیا رنګینه کړه، ته مې پر پرکې د رنګونو یې. او چې مې ستا د مخ کتاب مطالعه کړو، ټول لوستلي کتابونه رانه هیر شو، او لا مې اوس هم د زړګي په کور کې اوسې، هیر مې نه شوې که بلها کلونه تیر شو. او د ښار د جونو په پوډرو باندې لیو مخونه، زما د ښکلي یار ساده جمال ته چرته چرته د رب کاریګري، چرته د خلکو هنر، د کائناتو د خالق کمال ته چرته. او ګرانه یاره څنګه به مې یاد نه یې، څومره احسانونه دې راپورې دي، او ته د نورو خلکو غوندې چرته یې، او که نه دا ستا خبرې نورې دي. او ستا د نازونو اداګانو لوګې، ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم، د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به وشم. او دغه شانتې بله دا چې خیال یې زه ساتم هر ناز نخره یې منم، زما زړه دی سینه کې مې درزیږي، او چې زما د جانان منځ کې فیصله شي، په ما نه خو په هغه باندې خوږي. یوه قطعه ده بله چې داسې چل دی چې څه چل خو خامخا دی، داسې چل دی چې څه چل خو خامخا دی، یار په چل چل کې کاته کوي او خاندي، او دا چلونه به څه چل لا باندې وکړي، په چل ګوري په چل تله کوي او خاندي. دغه شانتې بله ده چې دا ما خیال روماني قطعې به سره نورې نه شریکومه،
یو به شریکه کم چې داسې پیمانه د اوسن چرته څوک چې پې د یار د ښایست تول کي او ستا لشې لشې ازغي ازغي باڼو باغ ته لکه څوک د غنو شپول انسانان واړه د یو کاله کوړمه ده غټ او کچ زمونږ د ذهن پیداوار دی دا چې څومره ناپوهي پسماندګي ده بل څوک نه دی دا نظام یې ذمهوار ایو پکې مزایه غوندې چې برید مې تور دی خو د سر ویښته مې سپین دي زما برید زما د سر نه کشران دي او مودې وشوې زه لا هغسې ماشوم یم خو همزولي مې زما نه مشران پښتو زمونږ پیژنګلو ده پښتو وایي پښتو لیکئ پښتو لولئ دا یوازې ژبه نه ده دستور هم دی هر عمل مو د پښتو په کاڼي تلی او پرون تیر شه لکه باد او نن هم نشو مخاد په سبا څه اعتماد ژوندون هسې شه برباد او په اعلی او شاندار موټر کې ګرځي د کروڑونو په بنګله کې استوګن دی او بینک بیلنس په ډالرو کې موجود دی خو زما د آخرت په غم غمجن دی چې په خپلو خپو کوشش د ودرېدو کړي په هغوی باندې به څنګه څوک څه ثبات کړي او هغه فرد وي او که قومي خیراتي شي چې ژوندون د نورو خلکو په امداد کړي او حساس زړه ویښ ضمیر اعلی کردار او وفا مینه دی اصل دولتونه د بنګلو نه علاوه او ما ډېر غریبان ولیدل حیران ګوته په خوله شوم دا ټول ورسره نه وي د روپو نه علاوه او اخلي ترې پیدا او که ترې نه اخلي ژوند د واورې ګډ دی ویډې کېږي به او څنګه تېروي خوښه دې خپله ده ستا په واک کې نه دی خو تېرېږي او بنګ هم بوټی دی روغ خلک لیوني کي کشمالي د خوشبویانو سرچینه شي ایو انسان انسانیت په شرم یاد کی بل انسان انسانیت له نمونه شي او په اکو بکو باندې نه پوهېږم یوه خبره صفا سپینه کوم خلک په شوخ و اننګو پسې ځي زه د زیړمکو سره مینه کوم او څوک ځان زری زری کړي خو ناکامه نامراد شي څوک ځان زری زری کړي خو ناکامه نامراد شي او څوک ښه په مزه ورسي منزل ته مزي وکړي او سیراج هسې خوار شوي نه د دین نه د دنیا شوي چا دلته مزې وکړي او څوک به هلته مزې وکړي بل سیراج ستاسو هغه نظم تا ویل خو داسې دی که نه چې تا ویل چې زه به درشم او ما ټول کلی خبر کړو چې لالی مې را روان دی خو رانغلې زه خفه شوم او ګیله مې درته وکړه نو تا بله واده وکړه او ما بیا کلی خبر کړو شپې او ورځې مې شمېرلې راتلو نیټه دې راغله بیا رانغلې دروغجنه اوس زمونږ د کلي خلک ما ته وایي دروغجنې ته دروغ وعدې کړې دروغجن مشهور څه شي زما دا اولني کتاب یو غزل دی که نه ابه در سره شریک کړمه چې کله ما اولنی کتاب چاپ کړو نو پای کې دا راغلی چې سپوږمۍ د څوارلسمې په اسمان کې ځلېده ډیوه ستا د یادونو مې په زړه کې بلېده ما ویل چې ډېر به اوس کمه ستا غم به رانه هېر شي د مینې تنده کله په شرابو کمېده او تر او ترې وکتل چې خواته مې نږدې شوه په خوله باندې ګونګۍ وه په ګرمۍ کې رپېده او هغه منظر مې اوس سترګو ته مخکې کېږي ولاړه چې په وره کې وه او په هټکو ژړېده او د سترګو په ککو کې د مینې انتها وه ځان پروا یې نه کړه خو په ما خفه کېده او خفه شوه په ژړا شوه چې رخصت یې رانه اغست رڼا په خورېدو او تیاره ورو ورو کمېده سیراجه چې د نه راتلو بهانه یې جوړوله خبره یې په خوله کې ورانېده او سمېده بل غزل دی چې راموسکې چې شي د شونډو په سرونو ماله مالګې دوړوې په پرهرونو او ته د ژوند د رنګینو خوندونه اخله زه بلد یم د آهونو د دردونو او زړه مې ستا د قدمونو لاندې دل شي داسې مه ګرځه د پنجو په سرونو او ټوله شپه دې د فکرونو په ټال زانګم کله کوز شم کله خېجمه په غرونو او ته نازکه یې په سوري سوري ګرځه
سراج پرېږده چې سوځېږي په ډېر ښه ډېر زبردست ډېره زیاته مننه سراج صاحب د وخت راکولو